حاضرین و سامعین د اسلامی کال لومبنی میش د محرم الحرام شروع ده. نن دا غی اتلسم تاریخ دی د محرم الحرام د میش دی. دا د محرم الحرام میاش د دې په شلم تاریخ باندې اتلسم هجری کی یا شلم هجری کی اختلاف د مورخینو دی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ډیر جلیل القدر صحابی, هغه صحابی چې اسلام او دین کی د ټولو نه زیات تکلیف برداشت کوونکی صحابی و, حضرت سیدنا بلال ابن رباح رضی اللہ تعالی عنہ. دغا بلال ابن رباح الحبشی رضی اللہ تعالی عنہ د محرم الحرام د میشتی په شلم تاریخ باندې اتلسما یا شلم هجری کی د دې دنیا نه د هغوی رحلت شوی دی او وفات شوی دی. په دغه مناسبت سره نننې مختصر بیان د حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ سیرت او د حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ د اسلام او د دین پلار کې چې کوم تکلیفونه برداشت کړي او داغه تذکرہ مختصر او دارنګ د حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ اسلام کې مقام او مرتبه. زما محترم د دغه صحابي نوم بلال دی, د پلار نوم رباح دی, د مور نوم حمامه ده, او دی د دو کنیا ابو عبد الله ده. د پلار او مور دا دوانه پلار غلام او مور وینځوا, اصل کې خودوی د حبشو لیکن ډیر د ډیر وخت نه دوی عربو ته د دوی والدینو نیکونو هغه هجرت کړی او نو بلال رضی الله عنه عربو کې پیدا شوی و. چونکی مور وینځه و پلار غلامو نو بلال ام نسلا پیدایشي هغه غلامو هغه غلامو. د حبشو خلق عموما د رنگ نه تور وي, د بلال د جسم او د صورت نقشه د سیرت کتابونو ذکر کړي چې د بلال رنگ څنګه و, د بلال جسم او قامت قد و قامت څنګه و, د سیرت کتابونو لیکلي دي وي بلال چې دا د رنگ تک تورو او نری اوچ کلک او دنګ لوړو او ماندو دی رخسار کې غوخه نه وه, داسې دا پنډی نری نری وي او خکولی آواز و جمیل و صوت خیسته آوازی و اوچت دا رنگ نطور و غٹی غٹی شون دیوی. نو بلال دا صورت لحاظ سر اگر چه بدرنگو لیکن سیرت دمر آلا شو چه دنیا اور تا حیران دا. بلال دا چا غلام و بلال دا امیہ ابن خلف چه دا دا مکی مکرمی د مشرکانو په سردارانو کې د اسلام یو خطرناک دشمن امیه ابن خلف و. بلال تقریبا اوم نمبر مسلمان دی. نبی علیہ السلام چې د نبوت اعلان وکړو نو بلال اوم نمبر ایمان قبول کړ. په دغه وخت کې په عربو کې صرف وو مسلمانانو, یو حضرت ابوبکر صدیق, یو حضرت عمار, یو د عمار پلار یاسر, یو د دوی مور سمیه رضی الله تعالی عنها, یو صہیب رومی رضی الله تعالی عنہ, یو مقداد رضی الله تعالی عنہ, او یو بلال رضی الله تعالی عنہ. هم نمبر مسلمان دی بلال, بالکل ابتدائی مسلمانانو کې دی. دا نور کم کسان چې لکا نبی علیہ السلام لوی خاندان لرو, ابو بکر صدیق سے لوی خاندان لرو, ناغوی تا خو مشرکانو دوم رلوی تکلیپونا ارتیم نشو در سوله. او دا کم چی مساپورو لکا صحیبو
او بلال او مقداد دا خو مسافر خلق او غریبانانو او بلال لا د امیه غلام دی. نو دوی چې کله نبی علیہ السلام د نبوت اعلان وکړو بلال مسلمان شو ایمان راوړو. بعضو د سیرت کتابونو لیکلي چې بلال د ابو بکر صدیق سے پداوت باندې مسلمان شو. کله چې بلال مسلمان شو د نبی علیہ السلام د نبوت اعلان چې دا وورېدو د مخکې نه د نبی علیہ السلام نه متاثر وو. نبی علیہ السلام سے زړه لګی چې بیا غو د ایمان اعلان وکړ د خپل پیغمبرۍ د رسالت. بلال مسلمان شو. د بلال خپل مولا خبر شو، آقات خبر شو، امیه ابن خلف بلال راوغوښتو او منه یې کړه چې دا تا کوم نوی دین قبول کړی دا پرېږده، دا به تاته ډېر ګران پرېوځي، کنه ډېر لوی تکلیفونه به درته ورسي، داسې داسې سزاګانې به درته درکو. بلال قرآن کریم کې الله پاک فرمایي والذین آمنوا اشد حبا لله، اگر کسان چې ایمان راوړی دی اغوی ډیر سخت دی محبت کې د الله سره. الله سره دومره محبت دی د ایمان والو چې به د الله دغه محبت د دوی د زړونو یو سیزم نشي استلې. امیه په دمانه د تکلیفونو سلسله شروع کړه، د عربو ګرمي، د اغه زید نور تپش، د اغه زې شګي. اغا اکثر خلکو ته دغه معلومات ته چلته ګرمي څنګه یو به نور ته شګو ته. بلال بیراونی وو، سادر به تلری ک لنګ به تلری کو پتو دو تو دو شګو به د ګرمي په وخت کې ستونی ستخ سملو، یو غټه غټه به راوغه چې غبر کو سلور پینځه کسانو بنو چې تل د بلال د خېټې د پاسه به کی خو دا چې دا بدن دې شګو کې سم برابر خور شو ولګي. او ورته به ویل چې یاد محمد صلی الله علیه وسلم پر رب باندې کو پر کو کني، نو تا ته یا به تمل شو یا به دا تکلیفونه تا ته برداشت کولی. اگر چې زمونږ د دین دا مسله ده چې داسې وخت کې چې تا ته تکلیفونه درکولی کېږي، نو تا ته رخصت دی چې ته د کوپر کلمه په جواب باندې وي خو چې زړه کې د ایمان مضبوطي. لیکن عظیمت دا دی، اوچته مرتبه دا ده چې د کوپر دا کلمه په خوله باندې ونه وي. بلال دا نه غوښتل چې زه د کوپر دا کلمه په خوله باندې ویم، عظیمت باندې عمل کو. په بلال تکلیفونه شروع شول، کله به ولکن د ویستله په شګو کې کې به خخ کو نیمینی مې به شګ ورواله به بنور ته کې بند کړو، کله به په زنجیر واچو کوټه کې به دوب ته وتاړو، کله به په زنجیرونه واچل الکان لبه ورکو د مکی مکرمه په دلارو کې ګرځوي وهای ټکوي په چکو باندې او په درو باندې وهای، کله به په درو باندې وهو. ډیر لوی د تکلیفونو سلسله په بلال شروع ده. او چې دوی بلال له تکلیف ورکی گزار ورکی، بلال په ځای د دې چې هغه وای شو کیا وه او کی هغه د دې په ځای باندې بلال بس آواز کو الله احد الله ای کیو دے. دوی بڑب ورکو بلال به الله احد الله ای کیو دے. د دوی د تکلیفونو په بدل کې بلال آه یا اوه نه کړی، بلکې هغه بد الله احد صداګانې لګوللې. ابو جهل او دارنګ امی ابن خلف او دالویلی سرداران دوی د بلال په وهلو ټکولو ستړی شول، خو بلال په الله احد باندې ستړی نه شو. هغه به دغه خپله د مینې محبت صدا به لګولله. مسلمانان کمزوری او مظلومانو. یو ځل ابوبکر صدیق سه په لار باندې تیریږي، بلال ډیر لوی تکلیف کې دی. ابوبکر صدیق سه به د مولا سره خبره وکړه، امیه ابن خلف سره، اے ظالمه دا د څه ګناه کړی چې دومره تکلیفونه ورته ورکې؟ هغه ورته د زمونږ دین پرې خودلې، زمونږ د پلار نیکه دین پرې خې دی. نو دا خود د خپل خو د دستا غلام دستا خدمت بکی، هغه باندې د دستا سه اعتراض دی وینا. ابوبکر صدیق سه بوته خو خدای نه چر باندې خرص کې په پیسو در نه واخلما. امیه ابن خلف وی چر اس خرص کپی، نو دومره هاي او زید قیمت ورته ویل چې د ابوبکر صدیق سه بده دی د وجه نه روستو شي. ډیر لوی قیمت ورته ویل، عام ته ورته نه غلامان سو کو دومره پیسو نه خرصي. لیکن ابو بکر صدیق زهو په غلوی قیمت ورک چې د دې ظلمونو نخلاص شي، او د لاسونی او د پیغمبر علی السلام کور ته راوست. الله اکبر. چې کله بلال راغ او نبی علی السلام ولیدو، د نبی علی السلام سترګ مبارک یو کټ کټ اوخ کړه لوی جړل. دا وخت کې علی رضی الله عنه وړو کې معصوم دی، هغه نبی علی السلام ته وی ولی جاړي. نبی علی السلام ورته بلال یا تو دا سړی نه دی، د الله رضا حاصل کړلا. او به نبی علیہ السلام بلال ځان ته را ترغاړي استو، ځان ته را جوخ کو، او یو جمله ورته وی بلالا چې سو پوری دنیا آبادی او دنیا کې خلک
د دین او د اسلام په لار کې چې کم تکلیفونه تیر شوی پچا باندې چې دا غوی ذکر پکې کیږي بلال اول په پاکستان هم یادېږي ځکه تا ډېر تکلیفونه تیر کړلې. عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمای وی مکه مکرمه کې د اسلام او د دین د خاطر چې د ټول نه زیات تکلیفونه تیر کړی دی هغه بلال تیر کړی دی ډېر تکلیفونه تیر کړی دی بلال تکلیفونه تیر کړ خو خپل مقصود حاصل کړ. نبی علیہ السلام ته دا جمله ویل چې سو پوری دنیا آبادی او د دنیا په تاریخ کې د اسلام او د دین په لار کې چې کوم خلکو تکلیف تیر کړی دا غوی ذکر کیږي اول به کې بلال استانو میادیږي. بلال نن د تاریخ په پانو کې موجود دی. بلال د دنیا د چانم هیر نه وی بلال ټولې دنیا ته یاد دی. هغه بلال چې د پیغمبر علیہ السلام غیږی لراغه اخو پیغمبر علیہ السلام باندې عاشق سلیر گنٹی با دا پیغمبر پا خدمت کے حاضر ہو سفر کی با نبی علیہ السلام بچی جہاد تا بلال با سرتو نبی علیہ السلام بچی چر تا بلال با غزے کی موجود ہو دا پیغمبر خادم ہو پیغمبر سر بے انتہا مینو کلچ نبی علیہ السلام مدینی منوری تا حجرت ہو کو بلال حجرت ہو کو مدینی منوری تا دویم کال دا حجرت تا دا اذان مسئلہ را للا اغازان تا یو تفسیر دے چ ابتدا کې نبی علیہ السلام چې خلب منزله څنګه را جمع کو به او صحابي خوب لیدو ار چا خپل خپل راي ورک به او صحابي دي عبد الله ابن زید ابن عبد ربه غ خوب لیدو خوب کې او تغه ملک دا کلمات خو دل کم چې منګه او تاسو پازان کې وایو سحر چې غ صحابي هغه پیغمبر علیہ السلام ته وی چې ما به غدا سه خوب لیدلې او داسې کلمات را ته خو دل رسول نبی علیہ السلام ته دا اشتونه خوب دي هو تاسو سوچو کوي په اسلام کې کوم باندې اذان به وسوک کوي خوب بل صحابی لیدلے دے عبداللہ ابن زید ابن عبد ربیہی خوب لیدلے دے نبی علیہ السلام تو وی عبداللہ راشا بلال سرخوا کی ودرے گا او داتا چی بیگا خوب کے کم کلمات لیدلی دی دا یو یو کلمہ بلال تا وی او بلال بے پوچت آواز باندی وی زکا دا بلال آواز دیر زید اوچت تے و دا بلال دیر کل آوازو علماء فرمائی وی دا نبی علیہ السلام دی من محبت تا گورا عقل خدا وی چې دی صحابی کم خوب کې وتا دا اذان خودلې شوی کم از کم چې اوزل خودی اذانو کې بلال بیت زکی به بلال وی لیکن نبی علیہ السلام دا سونه کړلې وی دا یو کارنامه چې دا بلال ته ملو شي چې په اسلام کې لوم بنه اذان لوم بنه مؤذن غ بلال مقرر سو بلال اذان وکړو زبردست کله आवाज د بلال نبی علیہ السلام بلال مسجد نبوی کې اذان مقرر کړ چې بس د بلال نه بغیر به بل څوک اذان نکي بلال تړي وچت مقام نبی علیہ السلام ورکو بلال مؤذن شو د مسجد نبوی نبی علیہ السلام به جہاد ته بلال به وسط جہاد کې په سفر کې په اذانونو کوله زمانہ تیرې درا هغه وخت م الله را وسته چې دلته نبی علیہ السلام او صحابه د مکی مکرمینه په هجرت کول باندې مجبور شویو نن هغه مقرالله چې کله د هجرت اتم کال د هجرت باندې چې کله نبی علیہ السلام د لزر صحابه کرامو سری واپس مکی مکرمی تا فاتحانه تا ور داخل شو مکه مکرمه فتح شولا بلال ور سری دی لزر صحابه دی مکه مکرمه که دا کافر و راج ختم شو بید مسلمانان و راج و حکومت راغه کافران دا یر نخپل و کورون تا ننوطل چنن با منگ سر نبی علیہ السلام و دا غمل گری سکی یو ناشنا منظر دی صحابه و نبی علیہ السلام خوشحال دی مکه مکرمه فتح شولا اس دا اذان ٹیم راغه بیت الله کې مشرکان درې سو شپېته بوتان ودرولیو نبی علیہ السلام هغه ټول بوتان مات کړل هغه ختم کړل اوس د اذان وخت راغې ټول خلک حیران دي د دینه مخکې مکه مکرمه کې اذان نه دی شوی لوم بنه اذان دی ولی اذان نه دی شوی اذان ځکه نه دی شوی چې اذان خو مدینه منوره کې مشروع شو دا غي طریقه خو مدینه منوره کې رااله نو مکه مکرمه کې اذان نه دی شوی ټول خلک سوچ کوي چوس به بلا اوس به نبی علیہ السلام اذان چا باندې کوي دا اذان دا لوی عظمت او مرتبه به چاته ملاویږي دا اذان ټیم دی او نبی علیہ السلام صحابه تو اینا بلال بلال چرته دی اینا بلال بلال چرته دی بلال رضی الله عنه رسته به چاته پوس کړو وې سستا سخیلو چې دی لوی مقبره باندې نبی علیہ السلام تاته دا اذان وې زما د سرم دا تمن و چې نبی علیہ السلام په دمو لوی مقبره ماته وي چې تا اذان وکه ایو به اذان چرته کوي چ بلال راغ نبی علیہ السلام تو بلال اذان وکا لومبنے اذان دے د مکی مکرمی پزما کوانے وی اذان چرتا وکما نو اذان اس چرتا کی بلال دا سمر اوچت مقام دے ډیر اوچت مقام دے نبی علیہ السلام تو فرمای بلال
د خانه کعبه دی چت ته وخیجا د خانه کعبه دی چت د پاسه ودرېګا او اذان وکا نن هغه تور بلال هغه کمزور بلال هغه نن د الله د کور د پاسه د غخ پی ولاړی دی او هغه اذان کوي عام طور دا د کعبه د پاسه ودرېدل دا بدبی دا نه دی جایز تر دې پورې نن وخت کې جز مغوی دا کعبه د پاسه جز نه تیری او طرف ته تیری وی دا بدبی دا او دا رنگ دا هدا ضرورت په وخت کې د کعبه د پاسه یا په غلاب خوري یا سکار په کې نو به پودرې دی شي بغیر د ضرورت د کعبه د کوټې د پاسه خطل او درېدل دا بدبی دا لیکن نبی علیہ السلام هغه کوپارو ته خودلی چې نن هغه بلال چې تاسو ورته سپک قتل نن دا هغه تور خپې دا د کعبه د پاسه او بلال بازان کوي جنبی له بلالو خط کعبه د پاسه ولاړ دی کفار خپل کورونو کې پټ شوی دی چې مسلمانانو مکه مکرمه پڅ کړه مونږ ته وسوي بلال د کعبه د کوټې د پاسه ودره اذان شروع کړه الله اکبر دومره خپل اذان کې او خپل आवाज ول الله ورکو جمیل صوت بلال چې اذان شروع کړه نو دومره اثرناک اذان چې د مکه مکرمه خزي د خپل کورونو نه بهر تر اوته ا کافر بهر تر اوته چګوري بلال د کعبه د پاسه ولاړ دی اذان کوي بعضی بدبخت کافرو به کی ویلې بعضو بدبخت کافرو به کې ډېر د ګستاخی الفاظ استعمال کړ وی شکر دی چې نن زمنګ پلاران نه دی موجود شکر دی چې نن زمنګ نیکونه نه دی موجود چې دا منظر خو نه وې کتلې چې دا تور کارغو دا د کعبه د پاسه ولاړ دی اذان کوي چې دا منظر خو زمنګ پلارو اون نه دی دا خو ډېر ښه وخت دی بلال ته دغه وخت د ګستاخی او د بدبې الفاظ ویلې کنن زمونږ پلارو نکه ژوند دی دا زمونږ د پرړې د شرم خبره ده چې دا تور کارغو نعوذ بالله دې خطلې او د کعبه په چت ولاړ دی اذان کوي دا سه الفاظ غوې استعمال کړل لیکن نبی علیہ السلام او خود الخلق وتا چې دا هغه بلال لې چې تاسو دلته تکلیفونه ورکولې د دین او د اسلام د خاطر اوس پک مورته قتلې اسلام چراغ اسلام نمک کې بخل کو د غریب او د مالدار تمیز کو د تور د سپین فرق به کو د قبیله او د خاندان د وجنه به سپک او درون قتلې اسلام دا ټول خبره ختم کړي کمالدار دی او که غریب دی که تور دی او که سپین دی که عربی دی او که عجمی دی په دې چاته یو بل ته فوقیت نه دی حاصل فوقیت که حاصل لغه په تقوا باندې حاصل لې چې څوک د الله نه ډیر یری بس هغه الله ته محبوب دی نو بلال دغه موقع یو عظیم مرتبه د بلال په دغه موقع باندې ښکار رسول الله او به چې کله ټیم مختصر دی چې کله نبی علیہ السلام وفات شو الله اکبر نبی علیہ السلام د دنیا نه وفات شو د دنیا نه رحلت وکړو د نبی علیہ السلام کله کفن دفن وشو صحابه ډیر زیات خفو انس رضی الله عنه فرمای وی بالکل چې موږ مدینه منوره کې قتل چې څنګه د پیغمبر په قبر باندې خوري واړو له واپس رالو وی موږ بچ ارسته ته قتل تاسو تیار تیار ما معلومه ده اگر نه هغه چمک دمک بیا نه و بلال مدینه منوره کې ګرځي ډیر زیات خفه دی برداشت نشي کولای چې زما مدینه منوره کې ګرځم په نبی علیہ السلام به ماسترګ نه لګي اخیر مجبور شراغ ابو بکر صدیق صاحب ته وی د مسلمانانو امیر المؤمنین کسته اجازه تي نو ما د الله د نبی نه اوریدلی دي چې د مؤمن د ټول نه غوره عمل دار چې د الله په لاره کې جهاد وکي باقی مال مدینه منوره کې جون تیرول خون نه راکي نو مال اجازه تر کا جز شان تا یو قافله تل و د جهاد لپاره چې جهاد لاړ شم ابو بکر صدیق صاحب ته بلال د اذانونه بسوک کوي بلال ورته وی د مسلمانانو خلیفہ دنن نبا ز اذان نکوم چې پیغمبر علیہ السلام نشته بز اذان نکوم هغه له اجازه ورکو بلال شام ته روان شو خزه مر سره ده بلال سو خزي کړي خو بچی نو هجرت شي شروع کيو میس کې شام ته ورسیده دو سارو سفر وی چې څنګه شام تلاړې لومبنه سپې د سپې وده د خوب ولیدو خوب کې اوسه د نبی علیہ السلام ولا خوب کې راغې ورته وی بلال ډېر بي وفا سره چې تا مدینه منور پرې خو د شام تارالې زړه لته هم د سپې خو دم بلال ډېر زیات خپه شو چې خوب را پاسې د خوشاله دی او جاړي خزو ته ولي خوشاله پدیم چې د نبی علیہ السلام دیدار راته ډېر وخت پس نصیب شو او خپه پدیمه چې نبی علیہ السلام نه ګیلو کړ چې بلال ولی دی مدینه منوره پرې خودله وی موږ ډېر غلط کار وکړو چې مدینه منوره پرې خوده که مدینه منوره کې نبی علیہ السلام نو
نو مسجد او منبر خو موجود پاغه به مینا ماتولا ک نبی علیہ السلام نو نو اهل بیت خو کنا حسنین حسن او حسین خو اغه ته خو بم قتل کنا ک نبی علیہ السلام نو صحابه خو کنا ډوډی غلط کار مکو چې مدینه منورم پرې خدا بی بی ورته وی چې مون خو میش مزل کو په خوارو رسیدو ته وی سحر به بیا واپس مدینه منوره ته ځو سحر بلال واپس را روانيږي التشام کې چې کله عمر رضی الله عنه سره ملاقات وشو عمر ته وی بلال اذان کوي څنګه رالی شام عمر رضی الله عنه وخت شام کو وی څنګه رالی بس یو مال مدینه منو کې جون خون نه راکو وی زمون ته دل اذان او کچ اذان ټیم شو بلال ته ما اذان پرې خیر اذان نکوم چې اذان کوم ماته نبی رسول سلام را یادیږي به زنه شم ټینګېدلې هغه ډیر مجبور کو وی ز خیر دی اذان وکا بلال چې اذان شروع کو منو زه هم ته بازار او قطار باندې جوړی ټول صحابه جوړی چې بلال اذان کو واپس مدینه منوره ته رااله چې خلکو ماشومان ولید بلال راغې خل ډیر زیات خوشاله شول ما زیګر ټیم دې چې ما خام شو خلکو ته وی بلال اذان وکا بلال وی اذان نکوم ډیر زارین نو خو بلال اذان ونکو ما سوتن ورته به زارین کی بلال خیر دی اذان وکا وی اذان نکوم اذان ولی نکوم بما بچ اذان کو او کلمه می اذان کی ویل اشهد ان محمد رسول الله اس مخبه می واړو بما زما استر کی بد نبی علیہ السلام پر رخصت مبارک باندې ولګی دی او چې زدا الفاظ دی مو نبی علیہ السلام نینو زم نشم برداشت کوله ما استنا اذان مونکو به او ټول کی ناشته دل او حسن او حسین ولرال بلال اذان بکیو کا اذان دی اونکو د قیامت پر به مونږ خپل بابا جی ته و چې بلال ته مونږ ویل چې اذان وکاو غا اذان نکاو بلال ډیر مجبور شو سید سحر ته اذان وکم کله چې سحر شو بلال اذان خانه ته وخته او اذان شروع وک الله اکبر چې څنګه بلال اذان شروع وک زنانه د خوبونه نه راپاس دي ماشومان جمعه ته خلک را منډي وي بلال اذان شروع وک او چې کله دې تر اورسیدو اشهد ان محمد رسول الله بلال اذان خانه نبی او چې درس را پری وته به او سره پری وته دو ډیر ټیم به او شو کله چې اوس کې راغې اور ته ما تاسو ته نه ویل چې ما باندې اذان مکوي اذان نشم کولای به اذان نیمګړې پاتې شو بلال زه هم سورې مدینه منوره کې تیر کړې هغه ارث ته به چې قتل وېسه مدینه منوره کې جون نشم تیرولې واپس لاړې شام ته او به شام کې زندگی تیرولله اخره کې به شام کې دمشق خار کې حضرت بلال رضی الله عنه په 20 محرم باندې وفات کی بلال الله کم مقام ورکه حدیث مبارک کی دی نبی علیہ السلام فرمای حدیث کی وی جنت تلاړه ما دا صحیح حدیث ته جنت کی چروان عمر جنت کی مې ځان نمخ کی مخ کی د خپو کشار اوریدو داسې مو مخصوص یدل چې زمانه سوق مخ کی روان دی وی ما دی جبرئیل ته پوسو کو دا زمانه مخ کی مخ کی سوق روان دی وی جبرئیل لا ته وی چې دا ستا خادم بلال دی غستانه جنت کم څنګه چې دنیا کې ستا خادم دی ستانه مخ کی مخ کی دی ستا د خدمت د پاره بلال جنت کې ستانه مخ کی مخ کی روان دی نبی علیہ السلام جنت کې ګرځیدو یو ځای کې ولیدل یو زبردست بهترین محل دی هغه مخې ته خسته د اوبو ولا بیږي یو زبردست حسین او جمیله خور ناس تر دغه ولی په غاړه او دغه نو بر اخلي او په دې مخ باندې اچي چې کله هغه خور په دې مخ باندې اوپر اواچي داسې د ملغلور په شان دا هغه اوبه چې واپس غورځيږي هغه طالب ته غورځيږي نبی علیہ السلام دا حوری دیدار وکړه او جبرئیل علیہ السلام ته جبرئیل دا حور ادا چا حور ادا ورته وی دا استاد امتی دا استاد امتی دا خو نبی علیہ السلام ته جبرئیل علیہ السلام وی خیر دی حوری نه ته خپل ته پوسوګه چې دا چا د استاد امت کې به دا چا ته ملاویږي نبی علیہ السلام حوری څخه خبره تر وکړي او به ته حور وی زستا د امتی د بلال خزایما او د بلال په انتظار کې مجبه کله راځي نبی به نبی علیہ السلام چې زمکه تراغه بلال ته ویل بلالا جنت کې مت ځان نمخ کې مخې ولې دلی ته صدا سي عمل کې مال داغي خبر راکا بلال ورته دوه کارونه یاد کړ دي کې مونږ او تاسو هم سبق دی چې مونږ د دې اهتمام کو دوه مستحب کارونه دي خود ډیر لوی ثواب کارونه دي یو کار زمادار چې ز کلم به او د شمه نو ز فورن او دس کوم مطلب دا همیشه د پرز او دس کې وخت یې روما او دوی ما عادت مدار چې کل او دس کوم دا غینا بعد دوه رکعت تحیت الوضو ورته وې دا مونږ کوم مستحب داری چې کله انسان او دسو کې او مکروه ټیم نه او وختي د جمع ټیم برابر نه او دوه رکعات نه پر مس کول د تحیت الوضو دا ډیر مستحب دی او ډیر ثواب دی په کې دا دوه کارونه زما ترتیب دی نبی له سلام تو پر مل د دې د وجنه ته ما جنت کې ځان نه مخ کې روان اولی دلی به وته نبی له سلام کله کله غب کې ویل بلال
وی جنت کی ورستا خزم ماری دلی استا کور ولا ماری دلی مو سره خبر یترم کری بلال په خندا شو کسنه چې دنیا کې سوک چاته وی چې استا خزم ماری دلی دا نبی رسول الله تر خوشتبی په توګه باندې ویلې بلال جنت کې استا خزم ماری دلی دا مو سره خبرې شوې دي دغه بلال به د شام په یو خار کې دمشق اوسم دغه مزار دمشق کې دی د بلال رضی الله عنه هغه ځای کې بلال رضی الله عنه وفات کېدو بی بی ورته جاړي د بی بی د خزی نومې هنده بنت خولانیه ده دغه بی بی ده ګڼې خزی کړې خو اولاد د بلال نو نو هغه ورته جاړي په زارو قطاسه ورته وی بلال نن ډېر د غم ورځ ده پوه شو چې بلال د دنیا نه رخصتیږي بلال ته مخ راوړو چې بی بی د غم ورځ نه نن د خوشحالۍ ورځ ده او ډېر تر و تازه دی حشاش بشاش دی ښځو ته ولې د خوشحالۍ ورځ ده بلال ورته سوی غدن نلقی محمدن واصحابه سبا له به زما د نبی علیه السلام سره ملاقات کیږي سبا ته به زما د صحابو سره ملاقات کی خوشحاله په دې ما مړ به شم پیغمبر به سره ملاقات وشي صحابو سره به ملاقات وشي دا خو زما د پړې د خوشحالۍ خبره ده د غم خبره نه ده بلال مرګ ته خوشحاله ولې خوشحاله بلال مرګ د پاره تیاری کړو بلال مرګ د پاره داسې قرباني ورکړې وه چې د هغې تاریخ د هغې ګواه دی چې بلال رضی الله عنه نبی علیه السلام اغا کم عزت ورکړه ولې دا د اسلام او د دین د خاطره ډیر د رنگ نه تور دی د شکل نه ډیر زیات خیسته نه دی لیکن اسلام او دین کې قربانه ورکړي خپل هزار سفر کې د نبی علیہ السلام غیږ را ټینګ کړي و دغه مجلس را ټینګ کړي انتهایی جهادونو کې شرکت کړي ډیر زیات عبادت گزار او د نبی علیہ السلام انتهایی خصوصی خادم الله ولدا غ مقام ورکړي چې دنیا کې وته نبی علیہ السلام د جنت متعلق خبرو کې جنت کې ستا بی بی دا او دا خولی خولی زیر او دا الله نبی ور سره کوم د مینه محبت انداز کو دغه بلال په 20 محرم باندې 18 هجره کې یا 20 هجره کې د دې دنیا نه په خپل مرګ باندې وفات شو د دنیا نه هجرت کو مرګ ته خوشاله دي چې زما به د مرګ باندې د پیغمبر علی السلام او د صحابه سره ملاقات کی د دې واقع مقصد دا دی یو خدا 20 محرم سبا نه بل سبا ته په دغه مناسبت سره ما د بلال رضی الله عنه د وفات ذکر وکړو دویم دا چې دا صحابه نه دي بلال او دا زمونږ د اسلام دا هیروګان دي دا زمونږ د اسلام هغه عظیم شخصیات دي چې د دوی تاریخ به ګورې یره نو دا به مونږ او تاسو یاد ساتو دوی ډېرې لویې قربانۍ ورکړې دي بلکې مونږ او تاسو ته دا سبق دی چې چا ګورې سختې برداشت کړې په دین او په اسلام کې قرآن مجید کې الله قانون بیان کړی فإن مع العسر یسرا د سختو نه بعد بیا ګورې خوشحالۍ را روانې دي بلال ډېرې سختۍ تېرې کړې وې بلال ګوره یو فقیر سره و او عمر رضی الله عنه وخت دی وفات شو چې دی وفات شو عمر رضی الله خبر شو داسې جړلی ډېر زیات خفاو او ویل به مونږ د بلال عمر رضی الله به د بلال باره کې څه ویلي عمر څومره د لوی خاندان سړی دی امیر المؤمنین دی عمر رضی الله عنه به ویلي وی ابوبکر سیدنا و اعتق سیدنا وی ابوبکر زمونږ سردار دی او هغه زمونږ سردار آزاد کړی دی عمر به بلال ته خپل سردار به وته خپل آقا او مشر به وته ویل حالانکه بلال خو یو ملنګ سړی و لیکن عمر به وته ویل زمونږ سردار دی نو چې تکلیف یې تیر کو تکلیف نه بعد الله مقامات او مرتبه ورکی لکه څنګه چې بلال له ورکی مونږ تاسو ته مکه دا ترغیب دی مونږ تاسو ته مکه دا سبق دی کچا ته په اسلام او په دین کې تکلیفونه رسی او بیماری او دارنګي غمونه ورته رسی پریشانه ورته رسی او دې برداشتي او صبر وباني کې ان شاء الله لکه څنګه چې بلال الله مقام ورکو الله قرآن مجید قانون بیان کړی فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا سختونه بعد الله راته راولي خوشحالي راولي سهولت راولي الله جل شأنه دې دغه فاکانو نیکانو په خاطر باندې په موږ ټول مسلمانانو باندې رحم او کرم وکي هذا او آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين ثم آمين يا رب العالمين